يا مقبل Thank you.
ډېر مننه کدا سې سغلتي شوې ما په وړو پروگرام زموږ بس دې ساته پورې مونږ ټول صبح شو پورې پروگرام کوو خو دغه وخت نه وخت هم شو نو دا جی سره د ټول په اجازه باندې پروگرام بس په دې ځای ختمو مدوال وخت دې دي او مونږ هم دا سې دې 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 سفر میکړي دې مل مانم لاړل او ستاسو ټول په اجازه باندې